جی السلام علیکم کتن کزیم استاسو پر بس سید افاق حسین پختونخوا ریڈیو چونکہ تاسو ته وخت په وخت سیلاب حوالے سره آگاہی اویرنس رپورٹونه هم تاسو ته وړاندې کوي او همدغه رنګ پروګرامونه هم وړاندې کوي. همدغه رنګ مونږ راغلي یو نن په نوخار کې د نوخار سیند نوخار پل د پاسه مونږ ولاړ یو. دلته تاسو زما د شاته کتی شئ چې سیند چې کم دن هغه نوخار سیند سیلابی ریلہ چې کم دن هغه نه صرف علاقوں ته وردن نه شوې ده آبادی ته وردن نه شوې ده بلکې زیات تر آبادی چې کم دن هغه دلته نه متاثره شوې دي هم په دې سیلابی ریلی د وجې. همدغه رنګ ضلع انتظامیه نه د نوخار ضلع انتظامیه له اړخه هم د دې ځای چې کم آبادی وي کم چې د سیلاب سره نږدې آبادی وي هغې ته وارننګ ورکړی شوی وه چې تاسو محفوظ مقامات ورشه دا غینه مخکی مخکی د سیلاب دراتو نه مخکی مخکی هم دغه رنګ تاسو کتی شه چې سین چې کم دن هغه راډک شوی دی اور سیلابی ریلی چې کم دن هغه زیات تر روانه ده. څنګه تاسو حالاتو قتل پختونخوا کې سوات طرف ته کلام طرف ته هم دغه رنګ چار صدې کې هم تاسو د چار صدې حالات هم وخت په وخت پختونخوا ریډیو تاسو خبروي. نو هم دغه رنګ سر دریاب اور دغ شانتی دریائی کابل تا زیات تر تقریباً اٹھار ایک لاکھ اسی ہزار کیوسک اوبه چې کم دی اگر راغلی دی اور ضلع انتظامیہ لڑاخو هم انتظامات کی خو عوام هم پکار دی چې اولس هم په دې اکلا باندې خپل ذمہ داری پورا کی اور د ځان چې کم دنو هغه محفوظ مقامات ته ورسوي اور هم دغه رنګ د دغه سیندونو نه د دغه سیلابی ریلو نه ځان وساتي. دلته مونږ موجود یو خو په دې نوخار سیند نوخار پل د پاسه ډیر زیات رش دی اور عوام صرف راغلی د دې د وجې چې زه د نظارو کما خو یو طرف ته دغه دې نظاره کتل لپاره راغلی دی خو بل طرف ته د دې د نقصانات باعث هم جوړې دي شي چې د انتظامیه طرف دا وارننګ دا تدبیرونه دا ورکړې شوي دي چې تاسو ځان چې کم دن هغه سیف وساتئ تاسو ځان چې کم دن هغه محفوظ وساتئ. بالکل جناب تاسو به وخت په وخت خبرونه هم درکوئ معلومات به هم درکوو د فلډ حوالې سره مونږ سره به اوسئ. د اطلاعاتو تر مخه نوخار کې هم ضلع انتظامی لړخه فلډ ایمرجنسی نافذ کړی شوی ده او هم دغه رنګ د دریا کابل خواوشا آباد خاندانونه محفوظ ځایونو ته منتقل کړی شوی دي. په دریا کابل نوخار کې د سیلاب سطح برکېدو سره د سیند سره نږدې علاقې او کلی متاثره شوی دي. کم لوجې د دریا کابل سیند سره نږدې زیاتر پورونه او آبادې د اوبو نه ډک دي. د نوخار علاقہ نوشہرہ کلا هم د سیلابی ریلی نه متاثر شوی ده او کورونه او کوسی د سیلاب د اوبو نه ډک شوی دي. پختونخوا ریډیو سره خپل خبرو کې د ځایی خلک وویل چې متاثر شوی خلک خپل یو بل سره امداد کوي او د حکومت او متعلقه ادارو د امداد په منتظر دي. نو مې تیار دي کیسه چلوما او علم نن پرمو راځو کو نه چا وبوروړي خپل تیل میں اسول ثواب دا پارا معشومان زنانا معشوم عرص تاروی ماروی میں ٹول وقت دخل کو او سب ہوئے منگا اوبے قدر نہیں کری شو گرا مکڑے خوب نہیں سرے پیٹرول منگ سر دون نہیں سچے منگ اس مشین اسٹارٹ کو دا جی دمگا محل لاڑی رہیل لی اخوان نے بھی ڈی رہیل جڑ سی بھی دی آگا معشومان میں ٹول وقت او سر اچھے کم الکان پاتی داغی غریبانہ روٹے خوراک نہیں راگ لے دا سر مرغی سے مخلے خوب کی چاغل لگوں تھی وقت گرما سے روٹے موٹے روڑا اولس با خبر ساتلو لپاره پختونخوا ریډیو ټیم هم د سټیشن منیجر ساجد محمود او پریزنټر شعیب صادق په مشرۍ کې د متاثره علاقو دوره وکړه او نه صرف د حالات جایزه واغښته بلکې اولس له هم پکار دی چې نه صرف خپلې ذمہ‌داری تر سره کړي او د خطرناکو علاقو نه ډډه وکړي بلکې په دې سخت حالاتو کې د متاثره شوي خلکو سره هر ممکن امداد وکړي. سید افاق حسین پختونخوا ریډیو نوخار.